دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده ایم ایس آفیس شروع دی ایم ایس آفیس کې دا دویم کورس دی ایم ایس ایکسل چې موږ سټارټ کړی دی انشاءالله د سټیپ بای سټیپ ټولو ویډیوګانو نه به تاسو ډېره مزه واخلئ ډېر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقاعده ډېر ارننګ تر کړای شئ باقاعده استعمال کې راوستی شئ ډېر ښه کورس دی او بالکل ډېر ډیټیل سره موږ ویلی دی نو انشاءالله ستاسو به خوښ شي نو راځو مونږ چې دی که نه د ایکسل کورس باقاعده لږه مطلب بار سټیپ بای سټیپ لیکچر یې تاسو ته اناؤنس کوو که چینل هم نه یې سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ لایک کړئ څه خبره یي یا څه ایشو وي نو ما ته کمنټس کړی شي نن چې دی که نه موږ سره کومې فنکشن دی که نه میت اینډ ټریپ والا دی صحیح ده که نه میت اینډ ټریپ والا په فارموله کې دا هیري فنکشن دی ګوره لومبی چې دی موږ سره ای بی ایس نو ګوره لومبی چې دی ای بی ایس دا موږ سره یو د ماینس والا نمبر چې دی پلس ته اړی نو ګوره ای بی ایس دا چونکې ټول میز سره تعلق ساتي ګوره ماینس ما ورکړ دا ماته پلس ته اړی نو دې ته ای بی ایس ویلی شي دویم دی سیلنګ ګوره سیلنګ ایکول ټو سیلنګ سیلنګ میت سیلنګ میت ګوره په دغه کې مونږ ورکوله مطلب 13 ٹھیک شو کاما 5 اوس 13 په 5 تقسیمه کی نه تقسیمه کړو مونږ له بعد دا سیلنګ کې سیلنګ یې 75 ته حاصل کی مونږ له بعد 13 نمبر داسې نمبر راکړي چې په 5 تقسیمه کی نو دا انټر 15 تقسیمه کی نو 15 به مونږ له راکړه بیا دلته راځي ای1 مونږ ته چې دی که نه ای1 نمبر پکار دی ګوره ای1 مونږ په مخکې هغه کې مو فنکشنو کې اوس ما ورکړه 11 خو ای1 نه اور ده که نه نو 11 پسې چې نږدې کوم ای1 نمبر راځي هغه ماله راکوي بس صحیح ده که نه بیا دلته راځي فیکټ ایکول ټو فیکټ اوس دغه کې ما یو نمبر ورکړه چې 8 دا ما ته فیکټ هغه ته واړوه نو دغه شاته یو کوډ واټ ده فیکټ نو فیکټ هغه ته تا ته واړی دا ټول میز سره تعلق ساتي صرف ځان په پوه کړئ چې مطلب څنګه شي بیا ګوره فیکټ ډبل دی همدا نمبر فیکټ ډبل ته واړوه په فیکټ ساده کې چې دی 40 320 نمبر ورکړه او په فیکټ ډبل کې چې دی 384 ورکړه بیا موږ سره بل چې دی که نه په دغه هغه کې فلور دی فلور او سیلنګ دا یه خبره ده خو فلور لاندې ځمکې ته یې که نه او سیلنګ چت ته یې نو ګوره داسې اوس ما ورله ورکړه 13 صحیح شو که نه دا ډیوایډ که په 4 نو 13 په 4 ډیوایډ کېږي پوره نه ډیوایډ کېږي نو 13 نه لاندې کوم نمبر او په 4 پوره ډیوایډ کېږي نو تاله به هغه نمبر ورکړي دا انټر پر صحیح شو نو دا فلور او سیلنګ یې خبره سیلنګ کې به 5 نمبر ورکړي په فلور کې به لاندې ورکړي صحیح ده خالي دومره ډیفرنټ دی بل ته جی سی ډي نمبر راکړه آی ان ټي ګوره جی سی ډي چې ته ویلی شي چې اوس 2-3 نمبر یې ما سره دلته کې ما 10 هم وښته 5 هم وښته او دلته ما چې دی 30 وښته ټیک شو دلته ما ورته چې جی سی ډي ټیک شو که نه دغه ټولو نمبرو کې داسې یو نمبر کامن راته راوخله داسې کامن نمبر چې مطلب په ټول دا 3 واړه نمبر په هغو باندې تقسیموي 5 باندې 10 تقسیموي 5 په 5 تقسیموي 30 په 5 تقسیموي کامن نمبر ورکړه بیا داسې دلته راشه بل دی اینټ ګوره داسې یو نمبر چې تا اوس داسې ولیکه 12.دا ده نو دلته راشي تا ورته چې دا ماته اینټ هغه ته واړه نو ګوره دا نمبر ورکړله ستا ته ساده 12 تر جوړ نو هغه اشاریهګانې او شیونه ختم کړه پوه شو څه بیا موږ سره دی السیم او دا ټول چې دی که نه دغسې هغه ته اوړي صحیح ده که نه اوس ما ورته چې دغو نمبر السیم ما پکار دی اوس ما ورته چې دی نمبر کاما دی نمبر کاما دی نمبر نو السیم هم همداره کامن یو نمبر کراو نو السیم د یو نمبر هغه دا چونکې ټول میز سره تعلق ساتي خالی ضرب ترتیب برای کوم چیز ذکر به چیز استعماله نور میتمیتیک فرمولی دی صحیح ده
بیا دلته راځي LN لن نو لن چې کوم ځای که نه موږ سره یو نمبر لاګریتم والا هغه ته چې کوم هغه ته اړی که نه اوس زه یم چې دا 10 راته لینت هغه ته واړوه نو هغه خپل هغه ته واړوي صحیح ده که نه بیا دغه کې بل راځي موږ سره لاګ چې دی هغه لاګ ټیبل نه لاګریتم اوس ورته یم چې زما ته دا نمبر لاګ ته واړو بیس په بیس 2 باندې یا په هغه باندې چې هر شی سره ورکړی لاګریتم ته مخامخ کومې نمبر نه 2 او 3 او 4 او اشاریه کې نو هغه ته اړولی شي بیا دلته راځي موږ سره بل موډ ګوره موډ هغه یو نمبر ښه چې اوس دلته ما ورته وویل چې M equal to MOD موډ صحیح ده که نه اوس 28 کاما 5 28 په 5 پورا تقسیمږي نه تقسیمږي خو چې 25 سي تقسیمږي به نو دا به دا 25 په 5 تقسیم کا او چې کوم نمبر پاتې شي به تا لار کا نو کوم پاتې کېږي 3 پاتې کېږي کنه نو موډ کې به دا بلب سره اولډ نمبر کنه چې کله اوس دا 10 دی کنه 10 پسې چې کوم نمبر نږدې او اولډ هغه به تا لار کې 11 پسې دی کنه نو ستاره اولډ نمبر ورکړه بیا پی آی کې چې دی کنه ته به هیڅ شان نور کې پی آی خپل یو نمبر یې پوه شو په میز کې بس دا به چې دی ډبل کویټ کې ورکړې تاله یو نمبر ورکوي بیا به دا نمبر پسې بدلې ډرا کوه پوه شوې اینې نور یو نمبر به چینج کېږي هلته دا خو نه پاتې کېږي صحیح ده که پر سټپ بای سټپ لکه پاڼی غوندې بیا دلته راځي موږ سره پاور څنګه دی لکه موږ ورته یو چې ایکول ټو پاور دا اوس صحیح فارموله ده پکې فنکشن دی چې په 2 باندې 2 پاور واخلو نو کوم نمبر ته راځي 8 راځي که 4 2 کم 2 2 دوړې 4 صحیح ده که نه نو پاور ګوره دا داسې هغه چې لکه مطلب په 2 باندې پسه 2 پاور واخلئ نو په داسې هغه ته ډایرکټ جواب درته ورکوي خالي کامه کوي چې مطلب په 2 باندې زه 2 پاور واخلم نو کوم جواب به ماله راکوي بیا دلته راځي بل پسې کویټینټ چې کویټینټ ګوره اوس موږ ورته ارنګه نمبر ورکړو کویټینټ کې ګوره ته وایي چې کویټینټ صحیح ده که نه دلته ما ورته وویل 27 کاما 5 اوس 27 خو په 5 نه تقسیمږي کویټینټ دا مطلب دی چې کله مطلب تا ته به کامن نمبر تر هغه که نور به چې فالتو کوم نمبر یې ورکړي هغه به ختمې کا خو تاله به پیور نمبر ورکړه چې په 5 باندې دا تقسیمږي نو په 5 اخ که یې ته پوه شو که نه دا یې تقسیموي چې 5 روپۍ چې ورکړو له څو یې راځي 25 روپۍ چې په 5 تقسیمږي که نه 5 روپۍ یې راسي بیا داسې ورکړله چې کویټینټ ګوره کویټینټ او دا 30 ډیوایډ بای 500 روپۍ اوس راسي چې دا انټر کړئ ساله بچی صحیح ده که نه بیا دلته رینټ کول ګوره رینټ او رینټ بټوین دا دواړه یو شی هغه کې سره ګوره ایکول ټو رینټ اوس دغه کې بر شاور کې نه بس کارت کا خپل نمبر ورکا او ایکول ټو رینټ بټوین نو دغه کې چې دی کنه ګوره باټم والا اوس دا ورکا ایکول ټو او ټاپ والا یو نمبر ورکا دغه منځ کې چې کوم جواب یې ګوره اوس د 10 نه به پاسي او د 30 نه به لاندې داسې یو نمبر به ورکوي پوه شو اوس دلته ګوره ایکول ټو random between was 5 ना कामा 10 और 5 के चे 10 ना बगाटा नहीं 5 ना बवाड़ा नहीं एंटर का 8 यार कर ले ऊपर खो है यार कर ले सही था कन ब्यादर तराजी बला रोमन इने नंबर तो रोमन ताड़ा वाला शे ज़ाम ज़रूरी अगर चोस मतलब ता 8 चे रोमन की बा 8 संग लिखल कगी پوه شو کنه یا به چې دی په رومن کې 10 څنګه لیکل کېږي نو ایکول ټو رومن او ډایرکټ ورکړه 10 وایي نو هغه به تاله رومن کې ورکوي راوند ډاون او راوند اپ ګوره دا درې واړه یو شی دی ایکول ټو راوند ډاون ګوره اوس ماته چې دی کنه دا نمبر او د دې پسې چې دا نمبر اف ډیجټ دوره والا صحیح ده کنه دا راوند کړه راته بیا چې دا کنه راوند ډاون یې کړه
اوس کوم نمبر دا نمبر 10 کاما اور ډیجټ چې دی 2 نه راوند کوي یار ته بس دا صرف راوند والا غي بیا چې دی کنه راوند اپ نو دلته چې دا نمبر ورکړو او 3 غور سره راو صحیح ده کنه راوند کې لګا دا د میس ولا فارمولې دی صحیح ده میس سره تعلق ساتي های لیول میس سره چې کوم میس سره نږدې پاتې شوی نو ان شاء الله کې هیڅ مسله ورته نه شي ام دغه سي او مقصد یې چې هغه مقصد تر حاصلې د پکار دی صحیح ده چې دې شاته کوم مقصد دی نو دا میت انټرپ ولا فارمولې